أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. ألف لام را، أي پیغمبر، دا یو کتاب دی چې موږ ستا لوري ته نازل کړی دی تر څو چې ته خلک له ترږمیونه راوباسې، رڼا ته یې راولي، د هغو د رب په توفیق سره، د هغو خدای لارې ته چې زورور. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. او په خپل ذات کې په خپل ستایل شوی دی، او د ځمکې او آسمانونو د ټولو هستیو څښتن دی، او سخته تباه کوونکې سزا ده د هغو حق نه منونکو لپاره چې الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. د دنیا ژوند ته په آخرت باندې ترجیح ورکوي، د الله له لارې نه خلق منع کوي، او غواړي چې دغه لاره د هغو د هیلو سره سمه کږه شي. دا خلق په گمراهۍ کې ډیر لرې تللي دي. وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. موږ چې د خپل پیغام رسولو لپاره هر کله کوم پیغمبر لیږلی دی، هغه ته مو هماغه د خپل قوم په ژبه پیغام ورکړی دی تر څو چې هغه په ښه شان په روښانه توګه هغوی په خبره پوه کړي. بیا چې د الله چا ته خوښه شي ګمراه کوي، او چا ته یې چې خوښه شي سمه لار ورښیي، هغه برلاسی او د حکمت څښتن دی. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. مجلدين مخكي موسى عليه السلام هم لخبلوني خانوسرا لقلائده، هغه ته هم موږ حکم کړی و چې خپل قوم له ترږمیونه رڼا ته راوباسه، او هغو ته د الهي تاریخ د درس اخیستنې وړ پیښو په اورولو سره نصیحت وکړه. په دغو پیښو کې د هر هغه چا لپاره سترې نښانې دي چې صبر او شکر کوونکي دي. قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. هغه وخت یاد کړه چې موسی علیه السلام خپل قوم ته وویل، د الله هغه ښېګڼه په یاد ولري چې هغه پر تاسې کړې ده. هغه تاسې له فرعونیانو نه وژغورلی چې تاسې سخت ربړولی، ستاسې هلکانې وژل او ستاسې ښځې ژوندۍ ساتلی. په دې کې ستاسې د رب له لوري لوی ازمویښتو. تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. او پیاد ولری ستاسی رب خبردار کری وی چه که تاسی شکر و باسی نو پر تاسی بلا زیادا پیرزوین وکرم، او که دنی نعمت نا شکری وکری نو زما سزا دیر سخت ده. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في
في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. او موسى وویل چې که تاسې کافر شئ او د ځمکې ټول اوسیدونکي هم کافر شي نو الله بې نیازه او په خپل ذات کې خپله ستایل شوی دی. الم یأتکم نبأ الذین من قبلکم قوم نوح وعاد وثمود والذین من بعدهم لا يعلمهم الا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. آیا تاسی تا دا هغو قومونو حالات ندی رسیدلی چل تاسی نمخی تیر شویدی؟ دا نوح قوم، عادیان، سمودیان او دا هغو روست راتون که دیر قومونه چه دا هغو شمیر یواز الله تا معلوم دی؟ دا هغو پیغمبران چه کل هغو تا لروخان روخان خبرو او خکارات سرگند و نکانو سر راغلل نه هغو خپلی گوتی پخلوکی ونی ولی او وی ویل چه لکن پیغام سر چه تاسی لگر شوی هست من هغه نمنو او د کوم شی لوري ته چې تاسې بلنه راکوئ د هغه له پلوه موږ په سخت اندېښناک شک کې لوېدلي یو. قالت رسلهم افي الله شك فاطر السماوات والارض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم الى اجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. ده هغو پیغمبران وویل آیا ده خدای په باب شک ده چې ده آسمانونو او ځمکې پیدا کوونکی دی؟ هغه تاسې ته بلنه درکوي تر څو چې ستاسې ګناهونه وبخي او تاسې ته تر یوې ټاکلې نیټې پورې مهلت درکړي. هغو ځواب ورکړ تاسې نور څه نه یئ مګر همغسې انسانان لکه چې موږ یو. تاسې غواړئ موږ د هغو هستیو له بندګۍ نه منع کړئ چې د هغو بندګي له پلار نیکه راهیسې کیږي. ښه نو راوړئ کوم څرګند سند. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ده هغو پیغمبرانو هغو ته وویل په رښتیا سره چې موږ نور څه نه یو مګر ستاسې په څیر انسانان خو الله چې کله له خپلو بندګانو نه په چا باندې وغواړي احسان کوي او دا زموږ په واک کې نه ده چې تاسې ته کوم سند راوړو. سند خو یوازې د الله په اذن سره راتلی شي او په همغه الله باندې دې مؤمنان توکل وکړي. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. او من ولي پر الله توكل نكرو پداس حال كي چد جوان پر لارو غم منتا لارخو ونكرد تاسی چه مونگ تا کم کراون رسوی مونگ با پر حقو صبرو کرو او توکل کون کتا پکار دا چه پر الله توکلو کری. وقال الذین کفروا لرسلهم لنخرجنکم من ارضنا او لتعودن فی ملتنا فأوحى الیهم ربهم لنهلکن الظالمین. په پای کې منکرانو خپلو پیغمبرانو ته وویل چې یا به تاسې بیرته زموږ په دین کې داخلیږئ که نه نو موږ به تاسې له خپل هیواد نه وباسو. په دې وخت کې د هغو رب هغو ته وحی ولیږله چې موږ به دغه ظالمان هلاک کړو. ولنسکننکم الارض من
بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد او له هغه وروسته به تاسې په ځمکه کې میشته کړو دا د هغه چا مکافات دی چې زما په حضور کې له ځواب ویلو نه ویره لري او زما د عذاب له اختار نه ډیریږي تفتحوا وخاب كل جبار عنيد هغه فیصله غوښتې وه نو دغسې د هغه فیصله وشوه او د حق هر جابر دښمن په مخ وخوړله جهنم ويسقى من ماء صديد بیا پس لدین اولان دی ده غل پار دوزخ دی حل تا به غطا دوین و زو غندی ده چکل و بو ورکرائشی یتجرعه ولا یکاد یسیغه و یأتیه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ چې په سختۍ سره به له ستوني څخه د هغو د تېرولو هڅه وکړي او په ډېره سختۍ سره به تېرې کړای شي مرګ به له هره پلوه پر هغه خور شي مګر هغه به ونه مري او وړاندې به یو سخت عذاب هغه ته سترګې په لاره وي مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد كم خلق چه پخپل رب کافر شوی دی ده هغو ده عملون مثال ده هغو ایرو پشان ده چه هغه د یوې طوفاني ورځې بړبوکۍ الوزولې وي هغوی به د خپلو کړو وړو هېڅ مېوه ونشي میندلی همدا انتهایي ورکاوی دی الم تر ان الله خلق السماوات والارض بالحق ان یشاء یذهبکم ویأتی بخلق جدید آیا تن نوینی چه الله د آسمانون و زمکی پیدایخت پا حق باندی در اولای دای؟ که هغه و غواری نو تاسی بلا منز یوسی او یو نوی مخلوق بس تاسی پزای راولی و ما ذالک علی الله بعزیز دغا کار غطا هیچ گران نده و برزو لله جمیعا فقال الضعفاء استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص او دا خلق چې کله ټول یو ځای د الله په وړاندې څرګند شي نو په هغه وخت کې به له دوی نه هغه کسان چې په دنیا کې کمزوري وو هغوی به هغو کسانو ته چې لویې کوله ووایي په دنیا کې موږ ستاسې پیروان اوس آیا تاسې د الله له عذاب نه زموږ د ژغورلو لپاره څه کولی شئ دوی به ووایي که الله موږ ته هدایت کړی وای نو موږ به هم تاسو ته لارښوونه کړې وای اوس خو یو شان ده که مونږ سر ټکونه او بې صبري وکړو یا صبر په هر حال زموږ د ژغورنې څه لاره نشته وقال الشیطان لما قضی الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل ان الظالمین لهم عذاب الیم او کله چې فیصله وکړای شي نو شیطان به ووایي
حقیقت دا دی الله چې له تاسو سره کومې وعدې کړې وي هغه ټولې رښتینې وي او ما چې څومره وعدې وکړې له هغو نه مې یوه هم پوره نه کړه زما پر تاسې څه زور نه و ما له دې نه پرته نور څه نه دي کړي چې د خپلې لارې په لورې مې تاسې ته بلنه درکړه او تاسې زما بلنې ته لبیک ووایي اوس پر ما پړه مه اچوئ خپل ځانونه پړه وګڼئ دلته نه زه ستاسې فریاد ته رسېدای شم او نه تاسې زما فریاد ته له دې نه مخکې چې تاسې زه په خدایي کې شریک ګرځولی وم زه له هغې نه بری عزمه یم د داسې ظالمانو لپاره خو په یقیني ډول دردناکه سزا ده ادخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها بإذن ربهم تحیتهم فیها سلام د دې پر خلاف کوم کسانو چې په دنیا کې ایمان را وړی دی او ښه عملونه یې کړي دي هغوی به په داسې باغونو کې ننویستل شي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي هلته به هغوی د خپل رب په حکم سره د تل لپاره اوسیږي او هلته به د هغو هرکلی د سلامتیا په مبارکۍ ویلو سره وشي ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء آيات نقولي چه الله ده سپیڅلي کلمې مثال کوم شي ښودلی دی د هغې مثال داسې دی لکه یوه ښه ذات لرونکې ونه چې د هغې ریښې په ځمکه کې خښي شوي دي او څانګې تر آسمانه رسېدلي دي تؤتي اكلها كل عين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون هغه په هر وخت کې د خپل رب په حکم سره خپلې میوې راوړي دا مثالونه الله د دې لپاره بیانوي چې خلک ورڅخه درس واخلي ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار او د ناولې کلمې مثال د یوې بد ذاتې ونې په څېر دی چې د ځمکې له مخ نه راویستل شوې غورځول کېږي د هغې لپاره هیڅ محکم والی نشته ثبت الله الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاة الدنیا وفی الآخرة ویضل الله الظالمین ویفعل الله ما یشاء الله ایمان راوړونکو ته په دنیا او آخرت دواړو کې د یوې ثابتې وینا پر بنسټ ثبات په برخه کوي او الله ظالمان ګمراه کوي د الله واک دی چې څه غواړي کوي یې ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار تا هغه خلق ولیدل چې هغوی د الله نعمت اومند او هغه د نعمت په ناشکری سره بدل کړ او له خپل ځان سره خپل قوم هم د هلاکت په جهنم یصلونها وبئس القرار کور کې وغورځو یعنی دوزخ چې په هغه کې به هغوی ننوځي او هغه د استوګنې ډیر بد ځای دی وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار او ده الله یو څه سیالانی وټاکل تر څو چې هغوی دوی د الله له لارې نه بېلارې کړي دوی ته ووایه ښه ده خوندونه واخلئ په پای کې ستاسې ورګرځېدل دوزخ دي قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال
اے پیغمبر زما کوم بندگانو چې ایمان را وړای دی هغو ته ووایه چې لمونځ قایم کړي او څه چې موږ هغو ته ورکړي دي له هغو څخه د خیر په لاره کې په پټه او ښکاره لګښت وکړي مخکې له دې نه چې هغه ورځ راشي چې په هغې کې به نه اخیستل او خرڅول وي او نه به د خپلوي پالنه وشي الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار الله خو همغه دی چې هغه ځمکه او آسمانونه پیدا کړل او له آسمانه یې اوبه ورولې بیا یې د هغو په وسیله تاسې ته د روزي رسولو راز راز میوې پیدا کړې هغه کښتۍ ستاسې لپاره په کار واچوله چې په سمندر کې د هغه په حکم روانه شي او سیندونه یې ستاسې لپاره په کار واچول سخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار غل مر او سپوږمۍ ستاسې لپاره په کار واچول چې د قانون تابع چلیږي او شپه او ورځ ستاسې لپاره په کار واچوله وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار غټول هغه څه تاسې ته درکړل چې تاسې وغوښتل که تاسې وغواړئ چې د الله نعمتونه وشمېرئ نو شمېرلی نشئ حقیقت دا دی چې انسان ډېر بې انصافه او ناشکره دی وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام یاد کړه هغه وخت چې ابراهیم دعا کړې وه چې پروردګار دا ښار د امن ښار وګرځوه او ما او زما اولاد له بت پرستۍ نه وساته رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم پروردگار دغه بوتانو زیاتره خلق په گمراهی کې اچولی دي چې څوک زما په کړن لار لاړ هغه زما دی پروردگار دا ښار د امن ښار وګرځوه او ما او زما اولاد له بت پرستۍ نه وساته ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون پروردگار ما په یو بی اوبو وخو ناو کې د خپل اولاد یو برخه ستا د محترم کور تر څنګ میشته کړه پروردگار دا ما د دې لپاره کړي دي چې دا خلک دلته لمونځ قایم کړي نو ته د خلکو زړونه د دوی په تلوسه کړه او ته دوی ته د خوراک میوې ورکړه ښایي چې دوی شکر ویستونکي شي ربنا انك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء پروردگار ته پر هغه څه چې موږ یې پټوو یا یې څرګندوو پوهېږي او په رښتیا سره له الله څخه هېڅ شی نه په ځمکه کې پټ دی نه په آسمانونو کې الحمدلله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق ان ربي لسميع الدعاء د هغه خدای شکر دی چې هغه ما ته په دې زوړ والي کې اسماعیل او اسحاق غوندې زامن راکړل حقیقت دا دی چې زما رب ارومرو د دعا اورېدونکی دی
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. زما پروردگار ما د لمونځ قایمونکی وګرځوه او زما له اولاد نه هم داسې خلک راپورته کړه چې دغه عبادت ادا کړي. پروردګاره زما دعا قبوله کړه. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. پروردګاره ما زما مور پلار او ټولو مؤمنانو ته په هغه ورځ بخنو وکړه چې حساب برپاوي. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. اوس چې دغه ظالمان څه کوي ته الله له هغو نه غافل مه ګڼه. الله خو دوی د هغې ورځې لپاره ځنډوي چې کله دا حالت وي چې سترګې ټیغې رډې پاتې وي. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. سرون نيغ نيون كبا پا تيختوي پورت لوري تبا شخ كتلوي أو زرون با ألوسي. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. إيه محمد صلى الله عليه وسلم ته دوی له هغې ورځې نه وویروه چې کله دوی ته عذاب راشي په هغه وخت کې به دغه ظالمان ووایي چې ای زموږ ربه موږ ته لږ غوندې نور مهلت راکړه، موږ به ستا دعوت ته لبیک ووایو او د پیغمبرانو پیروي به وکړو. خو دوی ته به په څرګند ډول ځواب ورکړی شي چې آیا تاسې همغه خلک نه یي چې له دې نه مخکې مو په قسمونو خوړلو ویل چې موږ هیڅکله زوال نه لرو. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. داسې حال کې چې تاسې د هغو قومونو په کلیو کې اوسېدلئ چې هغو په خپله په ځان ظلم کړی و او کتلې مو چې موږ له هغو سره څه چلند وکړ او د هغو د مثالونو په راوړلو موږ تاسې پوهولي هم وی. قد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. وغو خپل ټول د سیسې په کار واچولې خو د هغو د هرې د سیسې خونسا کول الله سره و که څه هم چې د هغو چلونه داسې قوي و چې غرونه به پرې له ځایه بې ځایه شي. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. اے پیغمبره ته هیڅکله دا ګمان مه کوه چې الله به په کوم وخت کې له خپلو پیغمبرانو سره د کړو وعدو پر خلاف کار وکړي. الله زورور او غچ اخیستونکی دی. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. دوی له هغې ورځې نه وویروه چې کله ځمکه و آسمانونه بدل او له یو څه نه بل څه جوړ کړی شي او ټول به د یو قهار خدای په وړاندې څرګند حاضر شي. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. په هغه ورځ به ته مجرمان وګورې چې په زنځیرونو کې به یې لاسونه پښې کلکې تړلي وي. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. كير جامي بيا غستيوي او دور شغلي بدا هغو پر مخونو خوريدون كيوي. ليجزي الله كل نفس ما كسبت
إن الله سريع الحساب. دا به ځکه داسې وي چې الله هر تنفس کوونکي ته د هغه د کړو وړو بدله ورکړي. د الله په حساب اخیستلو کې څه ځنډ نه راځي. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. دا د ټولو انسانانو لپاره یو پیغام دی او دا د دې لپاره لیږل شوی دی چې هغوی د ده په وسیله خبردار کړی شي او هغوی وپوهیږي چې په حقیقت کې خدای صرف یکی یو دی او څوک چې پوهه لري هغوی متوجه شي.